سپیشلی سختن طلبه سپیشلی نامه سلامونه کې الکترون سكون کوتا ټول تا ډېر کرا کلاس وایم په دې لږه خو خادو سه ژوند مه هم پکړول باندې پر مخ لار شپ خازول باندې و وسنو درسونه مو د خوانزي نن ورځ موږ د نههم ټولګي د جغرافیه مضمون و وښتم لوستلو مهمه ورین وستې لکه څنګه چې په هیږي سول وست موږ د آسترالیا د لویوچ اړوند بولورسل او دالواس محام انوانه د مهاصلت جغرافیه چې مخه د آسترالیا د لویوچ مهاصلت جغرافیه ده چې موږ بننن روز د آسترالیا د لویوچ په مهاصلاتو باندې او په مهاصلت جغرافیه باندې پوه شو ستا سوبشتوم لوست تاسو د نهم ټولګي د جغرافیه مضمون په او او مو اته او مو په اړه کې د کتابونو مرخص کې راځي چې د آسترالیا مهاصلت ذکر خو مخکې لږ نه پته لورسته حمو بیا کتن او کو په تر لاس کې موږ د استرالیا قانون او صنایې پر اساس لومغ پوه شو چې استرالیا د کاني ټوکو یو غوړه هم تولیدونکو او هم تر څنګه صدرونکو د په استرالیا کې هغه کاني ټوکی چې را استخراجيږي سر زردي نکلدي مسټي سروب دي او حتی المونیوم او بوکسټ هم چې المونیوم کې ورسره ګټ حاصل کوي دا هم تولید دی دوس په تولید دوه هم لوه هیوا ته ترڅنګ هاتا ورسته د امریکا لا متحدایاله څخه د یورانيوم دویم مل لويه زیر مه هم په استرالیا کېده ترڅنګ موږ د استرالیا په سنایو باندې هم وقېدلو چې دوی صنعتي کې دوه طرف ته للی دي او د دوی صنعت هم ډیر پرمختګ کړی دی په خاص ډول د دویم نړیوال جګړې سره سمنګ ته ملاتهړل لپاره د بیګوم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نې تړې کیکا گئی تر څو سمنګ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسي ولرئ او له هغه څخه برخمن شئ په داوام سره اکران اوسه کوونکو د سمنګ تیرلوستو په دی لچتا څخه پوښی او سه رازيد د نوي لوست مخې وټاکو موخه وو سره یو ځای اولسته به حتما راوډ درې موخه ټاکل شوې د لومړنۍ موخه مو د استرالیا د مواصلاتي جغرافي پاړه معلومات ترلاسه کول دي چې مخکبد استرالیا د مواصلاتو پاړه ډېر معلومات ترلاسه کړو د استرالیا د اوسپنې د کرهو او د موټرو لوی لارو پاکل هم مخکبد لپاره واست کې پوهیږو ترڅنګ د استرالیا ته اوبولاره او هوایي کرخو پاړه موږ په پا دغلوست کې معلومات ترلاسه کوو چې ته دو اوبولاره دوی حامل نقل یا هم واسلات تر سره کیږي کنه او هوایي کرخه څنګه راځي چې په لوکلو لمړی مخې څخه په واسلات باندې زوبیا د اسرګو د اوس پنې کرخه د بیړی پاړې ترڅنګ وای کرخه ټوله لولو حامل او نقل یا هم وړل او راوړل یا هم لیک درالیک پاسټرالیا کې څوس ستونز لري چې لوبه نه وي څنګه هغه د واټن یعنی د فاصله ستون زده او بل لستون زده ده چې د نفوس نه برابر ولای د همدې سبب ګرځي چې د دوی حمل او نقل پوړان دي ستونزه راپیخی کړي او د دوی حمل او نقل یا حملې ترلې یا مواصلت لستون سره مخامخ شي ځکه چې اسرال ډېر لوی هوا ته دی نفوس ډېر کم دي او په مختلفو سیمو کې پراټه دي او په ټوله کې ډېرې داحتیا لټه او د نفوس نه برابر ولای چې په زینو زینو کې کم دي زینو زینو کې ډېر د دې سبب ګرځي چې دوی د حمله نقل لپاره ستونزې را پیدا شي لبل خو بیا داس تونځي چې د نفوس نه برابر ولای دي وطن د دې ستونزې ترڅنګ لبل خو پراخه دخته او دهواد ډیر پراخواله هم د دې سبب ګرځي چې د تل ته موصلت لسنسره مخمخشي او بلدي عمله هم دوی نه دي توانېدلی چې زمکه کې د پراخو شبکو یا هم همغه د اتصال او د وصل لارې جوړې کړي نو پراخه دخته په هواد کې او دهواد ډیر پراخواله داسټرالیا د دې سبب ګرځي چې همغه شبکي هم را مين سنشي بل واټن ستونزه پی ایچ وی بل تنفس نا برابر والے سنځره پر پی ایچ وی او د ریل لومړنۍ کرخه په استرالیا کې په 4455 زګدیس کال کې چې ډېر پخواو د ملبورن او پورث ملبورن ترمینز استل شوی و په 4455 زګدیس کال کې په استرالیا کې ان له دومره پخوا څخه دوی مسالې توند کار کړی او دوی دغه کرخه جوړه کړې چې تقریبا کېږي یو سل او یا نه هم ډېر کلونه دې داسرا لومړنۍ کرحل تپاسرا لیکي جوړ شوې ده چې د ملبورن او پورز ملبورن د هارونټر مینز دا, دا کرخه استل شوې وای چې نوم یې روان یوکا خون کیا د سرالیا ایواد د 200 کیلومتر دریل در کرخه لري ان ډیر ښه ماتاسته د استرالیا د لومړنۍ ریل کرخه یا هم د اوسپنې د لارې په اړه معلومات <متحدث> ترلاسه ستول یوال وېد او په ختل چې په استرالیا کې د غټوله د اوسپنې کرخه یا هم د ریل کرخه څومره او دواله لري په ټوله کې د استرالیا د هواد د ریل کرخه سلويګت زره کیلومتر په شاوخوا کې د ریل کرخه لري یا هم د اوسپنې کرخه لري او د اوسپنې یا هم د ریل د کرخه تر څنګه به نه سوا زره کیلومتره څخه زیات لویلاره یا لوی هم سړکونه لري چې د موټر لارې دي نه 300 کیلومتره لویلاره د موټر لپاره او 300 کیلومتر په شاوخوا کې د ریل لارې وي چې نه په دې لچتا هم خو شو وې او سره ځي چې مخکله سې لمنویم تر دې د ما خمول وځد کړې وي دغه ټولو لویلارو زیاتره چدیده استرالیا په خطیزو یا هم شرقي برخه کې سویلي برخه یا نه جنوبي برخه او ترڅنګ سویلي دي زو برخه یا نه جنوب غرب کې دغه لوی لا رښتا د استرالیا په دغه منطقو کې زکه نفوس هم دلته ډېر دي او اړته د لوی لارو حاکلوي چې د نفوس له پارا لوی لارې جوړيږي هغه زېونه کې نفوس ډېر وي نو موږ او تاسو ویل چې د استرالیا د ماوسلاتو په وړاندې یو خند او چې د نفوس نه بارابر والی دې واټان دی چې پر دې رولر رولر منت کو کې دوی ژوند کوي نو اړتیا وی چې لارې جوړ شي او لاره بلسن سره مخ مخ کېږي او پراخوالی دې ته واده دښتې ټول د دې ساوګريځي چې ا حالت د استرالیا په هواټ کې ماصلات لسن سره مخامخ شي او هغه برق کې چې ماصلات ول ماتو سویل خطیزو برق کې شرخي کې سویلې برق کې سویل لیدو برق کې دلته نفوس دی او لوي لارې هم دلته ډيري دي دغه هواټ دوس باندې لارې به خطیز څنګه چده د شمال سره سویلته یعنی شمال نه جنوب لورته غزيدلې ده بريسبان سیدنی او ملبورن خارونه لیبل سره هم د اوسپنې لوی لار چې شمالنه د جنوب خواته غځېتلې ده سره نخلې د غدري وړه خارونه برزبن سیدنی او ملبورن کرونس د کوم کو په دیل چې درديده مخپو شي او زه یې چې دوام ورکو خپل واسه د اوسپنې د غ لارې چې برزبن تر څنګه سیدنی او ملبورن سره نخلې پاس ویل کې بیلوی د څور ته نور هم غځېدل او د عدلت له هر سره تریږي او روس د بیا د پرث بندر کې د اصله پاس ویلویډیس کې بیا د غلو الهاره شمال نه جنوب ته بیا جنوم د سويلويډيستا یعنی جنوب غرب ته غځېدل چې د عدلت حرم سره نخلووي او بیا روس د پرث بندر ته سيزي ندلته د اصله پلويدیس کې هم د غلو الهاره د اوس پنلو الهاره پايټر سيږي د اอสټرالیا لډډي روسندو څخه تر اوسه موږ د اอสټرالیا په اوسپنو او په او او لویلارو د موټر لپاره وغه گیدل اوس د اอสټرالیا د بیړی چلول لپاره یا هم د حمل نقلې موصله د بوللار ولوب د اอสټرالیا لډډي روسندو څخه ګرانو زکونکو په چټاک بهیر لامل چې جریانه ډېر تیز دی د دغه لامل د کورونیو لارو لپاره غټ نه خسل کیږي کی. خو د استرالیا په پاسویل کې هم جنوب کې جهیلونه چښتا تریوحه د پوري ل سندون څخه د حمله نقل لپاره یا هم د لیکل لپاره دغه جهیلونه څخه غټه خسل کیږي کی. او د استرالیا د بیلې چلاولو 250 بندر پښته پاسرالیا کې 250 بندر لري چې له دغه 250 بندرونو څخه د سیدنی، ملبورن، نیوکاسل او اډليډ، برزبن او هوپارس دغه بندرونه دي چې د کې بيړۍ هم چلول کیږي او د اداولو ورغړدي تاسو لې بندرونه په دوه بول لارې نه اواز د ټوک او پاول او ورولل کې بلکې پنړۍ کې هم ډېر ارزښت لري هم د کور دننه او هم پنړۍ کې او تاسو لې په دننه کې بیا هم لنقل لپاره هم دغه بندرونه څخه ګټه خسل کیږي او د بیلابیل علاتونو د نخلاولو لپاره هم د بندرون دی بندرونو جوړ شوې دي او د صفدي وړ هم دي ډېر عیالتونو سره نخلاوی او وسلووی او هم لغ هم د دې لو او عیالتونو تر سره کیږي د بندرونو لاره راځو څنګهونکو په دوام سره موږ هم د وسپنې لاره ول وسله هم هوايي کرښنه د وسل چوسلولو د موټرولو لاره مو ول وسله تر سنگي دو بل لري د اصله ده هواد حمله نقل یا همواصلات مو ګول وسل اوس ته استرالیا د هوایي کرخو د ماواصلات په اړه بزته ستووه ما چې د استرالیا هوایي لارې د دویم نړیوال جګړې سره ورسته زیاته پراختیا مندلیده زکه زیاته پراختیا مندلې چې دوی ورسله د دویم نړیوال جګړې نه صنعت کې دوه طرفه لاړل او د دی اقتصاد پر مخته وکه او حتمًا تر ټولو ښه او اسانه ورزنه نه لږه قیمتي بلکې ها او مطمئنه او تیزه او ها مسله ته غا دعوال لري تر سره کې نو دوی هم په هوایي کرخه باندې کار کړي د اقتصادي پرمختګ کړي د اوړتیا اوړین هم د هوایي کرخه بندبايت کار وشي نو دوی هم وروسته دویم نړیوال جګلسی خیاوایی کرخه ډیره پاملرنه کړي او ډیره پراختي هم مندلې او د پرمختګ چې په هوایي کرخه کې تر سره شوي دي ګرامز د کوونکو به دغه هوایي ترانسپورټ هم د اسره دهاق کارونه ترเมن سر سره کیږي چې حل تا واټان ډیر لري د ااو ډیر احمد ور دي اګه ورونو ترمنس په ترانسپورټر سره کیږي لهوال لاره او تر څنګه ډیر پرمختګ هم کړی دی په ټوله کې د استرالیا ته هوا ټول خارونه هوائي دګرونو لري حتی په دغه هوا ته سلور سوي او سلويخت لوی او ورډ خمد رن دګرونو شته دي هوائي دګرونو شته دي چې ټول د غسل ورسویو سلويک ټول ډګرونه یم لازم اوسنت او او لډیر پرمختګونه څخه برخماندي درځکون کو په دې لشه دنه روز الله تاسو څخه او مفید او ګټور تمام شوی وي او لوست ما هم خسته کړی وي نن روز موږ د استرالیا په ماسلاتو باندې وګګید لو حمل نقل مو ورته زده کړل چې د حواله لري وو د اوس باندې ذکر کولی وو تر څنګه د موټر لاره هم هغه لوی لاره چې د موټر لپاره جوړ شوی نه 900000 کیلومتر لوی لاره وي د اوسپانه پټلې هم 300000 کیلومتر څخه ډېری وي او هوایي کرخه هم روس له دویمن نړیوال جګړې څخه ډېر پرمختګ کړی یو چې 3001 300000 هوایي ټګرونه اوت استرالیا پټولو خارونه کې هوایي ډګرونه شته تاسو مختنن رسول واسه پخې کې کورنۍ د دا همت حاصله لري د ریډي ریاسانه پختنۍ دي هغه پختنۍ چې ټوله ماته ست جواب کړي دلونه نه پختنه مده استرالیا سو ډوله مواصلاتي لارې لري تاسو په اسانې سره کولی شئ جواب کوي دوه پختنه اساس په نظر په اسټرالیا کې کوم ډول ترانسپورټ خبر مخته کړی دی چاوډاولي ما تاسو ته ویلې او اخر نه پښتنه موستاسو په نظر د تو کوړل راولل یا هم حملو نقل کوم ډول ترانسپورټ په اصل ارزانه تمامه کی قیمت د حواله د ارزانې کوم ډول تمامه کی تاسو وی اوله دلیل هم وای چې ولر سن تمامه کی نو تر سوچ بیا یو پزلو pore جغرافي لوسمه او تاسو ولو تاسو سکتن تاسو فارما خې چارو لري دخت ورته ست په پیلوړاندی لنډه د مخلو